السلام علیکم ګرانو کتونکو زم تفهیم زه کامران خټک ګرانو کتونکو مونږ نور خار پریس کلب کې موجود یو او تاسو ته پته ده په الیکشن 2024 دی حواله سره سرگرمیان هغه تیزی سره جاری دي مونږ به الیکشن حواله سره خبره کوو دا الیکشن کې د نوخار حواله سره کوم کو نن د پیپل پارټای چې کم ګیدرینګ شوه دی او دا غي کم بیانونه شوه دي د پیپل پارټای د ان 33 امیدوار پیر اسلم دغه پر رهائشګاه باندې پړمبی ځل داس یو پروګرام شو پریس کانفرنس د پیپل پارټای چې ډیر زور ورکران او قیادت هغه پکې متحرکه په نظر راغو په یو سټیج په نظر راغو نو دا یو غیر معمولی پروګرام او د پیپل پارټای ډویژنل چې کوم صدر دی میا راشد علی شاه د دې نه علاوه د ان 34 امیدوار ادریس خټک او نور صوبایي چې کوم امیدوارانو هغه په دغه پریس کانفرنس کې شریک وو او یو بارپور انداز سره خپل د کمپین انتخابی کمپین هغه آغاز وکړو نو دا د نوخار سیاسي صورت حال کې دا یو نوې سچویشن وو دې ته مونږ داسې دغه دې نظر باندې ګورو پیپل پارټي د دې نوخار قیادت کړی دی دا مختلفو وختونو کې او دبنګ انداز کې کړی دی خو همیشه به په داسې صورت حال په ټکټو او په مختلفو امورو باندې مونږ ته د پیپل پارټای په پلیټ فارم باندې اختلافات په نظر راتلل هغه اختلافات نن کامران خټک هغه اختلافات په دې نن یکجهتي وو په یو سټیج باندې او نویو امیدوارانو سره ینګ ایجوکیټډ انرژیټک تاسو به څه وایئ تفهیم به یې پاکستان پیپل پارټي یعنې شروع کې دی کوم سیاست چې وو هماغه جلک نن ښکاره شو لکه څلور واړو صوبو کې پیپل پارټي زنجیروانی دا مشهور ده نن دا مونږ یکجهتي وکتله پاکستان پیپل پارټي اختلافات بالکل ختم شوي دي او نن چې کوم مونږ وکتو نو ټول په یو پلیټ فارم باندې نن دی ان 33 کوم امیدوار دی دبنګ شخصیت به ماته یو صوبائی اسمبلی په سیټ باندې مخکې الیکشن لړاو کړو په هغې کې 12 دانه سیوا وټونه د اغوستو یو درون شخصیت دی څنګه مونږ تفهیم بھائی اکثر ټاک شو کې خبره کوي وزندار شخصیت دی خپل یو وزن لري خپل ټول برابر دی بالکل خپل پورا نوخار ڈسٹرکٹ ټول کې عادت خپل ځای کې راغوشته او بل ان اے دا یو ان 34 چې کوم ادریس خټک دی هغه پکې موجود و بل ادریس خټک چې کوم دی نو هغه خپل یو سیاست یو لوی بیک گراؤنڈ دی خپل خاندان چې دی پاکستان پیپل پارٹی سره ای وابستگی دا تاریخ خټک چې انجینئر دی امنګ ایم ان ایم دلته پاتې شوی و نن پیپل پارٹی چې کوم دا کوم غونډه وشوه پریس کانفرنس وشو په دې کې دی خپل عزم کو کم پارٹی منشور بیان کو علاقائی مسائل دی پیش کو نو تفیم بھائی صدا چې کله بلال بٹو په نوخار کې راغلی دی د خټک باقی د ورکر کنوینشن کړی هغې نه بعد پیپل پارٹی چې دا نوخار ڈسٹرکٹ کی اومغ شان دی تابناکی سره او شان حکومت سره مخامخ راغلی دم کم چې دی یو خاصه وه کم چې دی یو جوش و خروش و او نن چې کوم غونډه وشوه نه کې د پاکستان پیپل پارټي ورکران ډېر ګڼ تعداد کې تنظیمونو عہدیداران پکې شریکو پکې او یو داسې دا ښکارېدو چې مخکې چې کوم پیپل پارټي کوم نوخار کې چمکاوي ده هماغه صورتحال نن ښکاره شو او تفیم بھائی موږ ګورو چې نوخار سیاست کې چې دی نو پاکستان پیپل پارټي ټیسټ ټانګ پوزیشن کې ده نور سیاسی جماعتونه چې دي نو هغه هم موږ ګورو چې پاکستان پریس کانفرنس کې قائدینو چې چته د پیپل پارټای د منشور او د روان انتخابی حکمت عملی خبره وکړو دې سره په نوخار کې د انتظامی مشینرۍ او سرکاري وسایلو او په الیکشن باندې اثر انداز کېدو د یو خاص پارټای د پاره دا غي هم خبره وکړه کامران خټک څه وویل تفهیم بھائی پیپل پارټي چې کوم مشران کوم نن پریس کانفرنس وکړو کوم عین مخکې دی خپل اجلاس وشو بې میډیا سره خبر وکړي دی هماغه خپل تحفظات ته اپیش کو چې کوم آج سنگ آل پارٹی کانفرنس کې نوخار کې شوی وو خپل تحفظات تفهیم بھائی موږ وایو چې دی کوم تحفظات دی پیپل پارٹی بالکل صحیح دی درست دی موږ ګورو نوخار ڈسٹرکٹ کې یو سیاسی
جماعت چه دی چاغی تفیم بای دا سیاسی جماعت چاغی تنظیمی ڈانچه نشت دی کم دیکی دی چیرمین دی اماغ کلی که مانکی شریف کم دی تنظیمی ڈانچه نشت دی نور زینون کم نشت دی او اغی دی پارا سرکار تنظیم دی کنا بلکل تفیم بای بلکل تصوی اماغ خبر دا تول سرکاری محکمی دی اغی فند و تا مختص کرده ده لاری جوریگی نالیانی جوریگی دنگی جوریگی فند و تا روان ده نو آمونگا تفیم بای خبرو که چرا سرکار وسایل و تا استعمالیگی بس آده اغیی یو داگه ده ایت تنظیمی دانچه ادرانو ضرورت ریشتا خود تفیم بای دا با دایی تا مستقبل که بای دیر ضرورت رازی چی دایی تنظیمی دانچه نیشتا و دایی پا دی الیکشن کی ساخلی پا دیر پا دیوانی چرا انتظامی سپورت انتظامی سپورت مونگ تاصل دیں تفیم بھائی یو خبر ہوگی چرا وہ تنظیمی ڈانچے نشتہ دیں کم چیرمین دیں اغب اکلی کی نشتہ دیں پورا ڈونخار ڈسٹرک کے تنظیمی ڈانچے نشتہ او ماغا سیاستان دعوی کئی چرا کوٹ ورکوئی وزیرالا تب ورکوئی وزیرالا دے پارا ورکوئی ورکوئی نو آوائی اکتا سے وزیرالا دے طریقے سر جوڑ شو نو بے سوالوں نے پیدا کی گی دا کم جمہوری نظام روان دے پا دے وانی گت اچھتی گی چرا یو تنظیمی ڈانچے پا چیرمین پا کلی کی خپل تنظیم جشتہ دے وزیرالا کس امیدوار دے کنا چی کم پاٹائیم دا آغا وی چیز پا وزیرالا جوڑے گا تفیم بھائی پاکستان کے اس پر ادا سنی دیشی چی یو جماعت تنظیمی ڈانچے منے بھی لوکل ستم منے بھی کم دے کے مشر بھی صدر بھی چیرمین او پا کلی کی منے بھی او بید اگئی اچانک وزیرالا جوڑ شی خدشات ازارو کا بلکل جائز دی درستی واد پاکستان نوخار ڈسٹرک کے سبرا سیاسی جماعتوں نے دی اغیدہ تفوزات کم دی برقرار دی بلکہ سبرا چاہیے ذکر کئی دی چیرہ انتظامی مشینی استعمالی کی ای بلے سگورو نائی کہ انتظامی مشینی نورم کارتیز کی کمی پکیں گے کہ نرازی بلکل دا انتخابات و حوالی سر دا من خبر روانا نو سرکاری مشین رائے سر سر دا نظام پور سورے قانون امنن سبا الیکشن باندے سر انداز کی توسوئے تفیم بھائی بلکل آخو بخی نا کم نا نیوی پارٹی جوڑا دا ہی چیرمین آگی تا باقی دا ویلو پبلک جلسے کے وقت ویلو چیرہ تاسو سونو واسی کمی وسائل تاسو لٹکوئی ہو سید سوکتا پوس بنے کئی زد رسر والا لیم کمی وسائلو بھائی لٹکوئی آردہ سے جائز دیکھو تفیم بھائی مو خو پدی ٹاک شو کے مونگ بے بے مونگ رائیو کا چیرہ دا کم از کم کنور اداری کار نا کئی نو مونگا یو ادارہ خوشتا چاہیے نا خلق کو توقعات تی پاک فوج آئی بے توقعات تی عوامو چارہ دی درہ مخیشی دی یا قومی وسائل دی دا دی بچ کی بچ کی او بل بچ کی او بل دا قومی وسائل چکم دی دا قومی دائرے کرا ہوئی دی فائد چی فائدہ دی قومی خزانی تو رسی بجائے دا چی یو سو نازمان دی یو سو دا غدی ٹوک مقبار بھی بادر خلق ہوتا ہوئی یا زرور خلق ہوتا ہوئی صرف اغی دی فائد اوچتای تفیم بھائی کم سیاستان چی دا کئی چیرہ دے خلق ہوتا ہے دا یو سل کسان دی یا دو سو کسان دی دی سونے نفی داخلی بل باقی چی کم کلی دا غی علاقی دی نظام پور سمرہ بیلت دی پتے کئی اگرزو خلق ہوتا خبری کنا خلق دا یو چیرہ مونتا مسائل پیش دی لکا سل دو سو کسان تو فیدہ دا باقی دا زرگون و خلق چی کم دی نظام پور خلق دا سین غالبان اسی گی دی دی کلی که دا سونو سی دی شدید مسائل و شکار شوی دی دی صورتحال دی وجہ نو آگئی ہو اوک چی دی پدی ریکشن کی بودا مونتا اتحاد تا دی چی دغل تا کی امن و امان مسائلم پیدا که در رو دا خون خرابی ختم دا بلکل ہمی بای آئی آخ خلق چی کم دی نو آگئی سر انتظامی مرشی طول ملاو دا پولیس و سر ملاو دی زیلی انتظامی خاموش دا نو مادینیات والا چی دی کار دی آگئی تیزی آگئی تک پلی بڑی رشوت اخلی نو طول و تلاری کولاو پریخی دی نو اس کو آگئی کار کے سکر رکاوٹ ہو مچے مکی یو ایسی لارو نو شیرا یو ایسی لارو چلانو آگئیم آگئیم وان خللو واپس راگلو نو صورتحال آلتا دے بس آگئی فری ہینڈ دے ریاست قانون چی دے آگئی پل لاس کے غرش دے سونے والا کم دغدی سپنگلاران رو گرانو قدون کو دا دا نو خار نظام پور دا سونے غیر قانونی مائنن دا ریاست دا پارا ہم چنن دے دا ریاستی ریٹ
هغه چیلنج کولو برابر دی او مونږ بار بار دی حوالی سره خبره کوو چې مقتدر قوتونه دی پدې باندې اکشن والی او چې کم اخیری د دغه د وفاق یو اداره ده او اخیری د امید یو اداره ده پاک فوج هغه د پدې باندې اکشن پکار دی دغه چې دغلته کې کریمینل خلکوم پدې کې انویسمنت شروع کول شروع کړي مونږ دې حوالی باندې پریشان یو چې دغلته کې سرکاري ادارو والا افسران لاړ افیار په کې وشو خو د هغې افیارو کې چې کوم مشینري ده هغه نن هم هلته ولاړه ده نو دا د اتي غاښونه په ښکارا یو په نظر راځي او د خوراک تفیم به په نظر راځي کم محکمې کم افسر ته په کې عیسه نه ملایږي هغې بله عیسه اپریشن وکړي چې بس هغه ته عیسه ملاو شي هغه عیسه سیوا شي په کې بس به اپریشن نتایج جوړو سوی نه مونږ هم هغه سپیلټری چې الیکشن کې دا ډیر بدترین طریقې سره د دې اثر انداز شروع دی ګرانو کتونکو مونږ نن په پیپل پارټای پریس کانفرنس کې چاته چې د سرکاري وسایلو او د سرکار انتظامی مشینرۍ انتخاباتو باندې اثر انداز کیدو خبر او شنو هلته د سرکاري ملازمینو خبر او شنو چې سرکاري ملازمینو یو ډېر داسې تعداد چې هغه چته د هغوی هراسمنټ شروع دی چته تبادلې شروع دي چته تنخواګانې بندېدل شروع دي نو دغه حوالې سره هم خبر ورکوي تفهیم به بالکل دا کم صورتحال چې کم روان دی انتظامی مشینري استعمالېږي نو دا ټول محکمې صرف یو محکمه مو نه ده ټول محکمې ملازمین افسران دي هغې زیر اعتاب راغلي دي اگر کمزوریاں نے ڈھونڈ ڈھونڈ کر تلاش کی گی بے گئی تک ٹیلیفون کی گی چیتا سو دا کمزوری دا دا کرپشن شوے دے یا دا داغ دے منگو دا کاروائی کو یا ٹرانسفر ہوشی بے گئی دے والی مجبوری چہرہ دے اور پارٹی دے پدی کے وہ شرکت تو کہیں بتا سو بے بالکل صفا شی نو تفیم بھائی پہلے خود انتقامی کاروائی ضرورت نو بے دا سے وقت کی چکے چہرہ سیاسی پارٹی تو بس لاٹ سی بس آئی کہ شامل شی نہ بس بے تاسو ہر سو گناہوں نہ تاسو خدا گانے تاسو معاف تھی تفیم بھائی سرکاری افسران دا نو غواړي چې موږ دې پټه کې شامل شو او چونکه یې پوښي چې موږ دې کور چوله بنديږي تنخواګانې ته بنديږي نور مسائل ته جوړيږي نه مجبورې نه خپل خاندان والو ته جوړيږي فقط اور نور تاسو خراب دي جی کم سیاسي جماعتونه نور نو خار کې نه نه خيري رضوا او سیاسي مجموعي صورت حال سره جوړ دي تفهیم بھائی اوس چې موږ نو خار سیاست باندې خبرې کوو فلال خو مونږ ګورو امیدواران چې دي خو ګرم دي ټولو سیاسي جماعتونو او ووټر چې ګورو گفتو شنید خبرې شو بالکل تفهیم ګورو مونږ ګورو ووټران چې کم دي کنه هوا مته مونږ هوا اوسه پرې دا الیکشن ماحول چې دي دی لاپرواه دي زه هغه اډودای نه چې داسې الیکشن روان دی یا مونږ ته د الیکشن نه څه فایده راځي هغه ځان سایټ تکړه دی هغه خلک امیدواران ورپسې ګرځي تلاش کوي چې ته لس کسان چې ته شل کسان ته ډېر کو سیوا شي یا اتیا سل کسان ته خلک امیدواران خطاب وکړي خو تفهیم لاپرواه شوی ځکه دي ووټران عوام چې خپل مسایلو کې راګیدایي ته پته چېر دی ټولو ته مونږ ووټ ورکړی دی ټول سیاستدان مو ازماو کړی دي په کم پیمانه دا پای باندې مونږ دی تللی دي خو ټول مسایل چې دي هغه مسایل جو کې تو پاتې شي خو چې څوک ایم این اے ایم پی اے جوړ شي منیسټر جوړ شي مشیر جوړ شي نو دا هغه مسایل حل شي مونږ ورو تفهیم نوخار ضلع سیاست باندې مونږ نظر واچو دغه سیاستدان را روان دي نوی دی غریب به عوامونه څوک هغه بچی سیاست ترانلو الیکشن ماحول ترانلو الیکشن میدان ترانلو دغه سیاستدان دي چې دوی سیاستو کو او اوس دې دوی بچی راوچ اوس دوی بچی راوچ شوي دي اوس هغه خپل بچی په سیاست کې راوستي دي مونږ لاند طبقه چې دي عوام دوی بچی راوچت نو شو په دې نوی دی سیاست کې د ایسوا نشته دا نظام داسې جوړ دی مونږ نو خاص دلی کې چې د غریب بچې کوټې زیات قابل دي په اسمبلی معاملات پوي غوا او د غریب نه ملایي قانون سازي نه پويږي نه هغه هي قدم نشي پېښې ولا هي دومره وسایل نشته نو د الیکشن کې موږ راخلې چې دي هغه یو کیسه اوس په کوم نوکری نه ملایي کامران بھائی نوکری نو ټول په پیسو ملایي کامران خټک صاحب تحصیل وایز کومه خبره شروع کو او زه دا کوړی تحصیل باره کې تاسو کوم چې حال ته صورت حال دی تر اوسه پورې اجتماعي چې کوم په نظر نقشې را نقشه باندې راتلونکي جماعتونه دي کم دي تفهیم بھائی مونږ چې هغه علاقې باندې اکوړي باندې په سیاست باندې ذکر وکړو نو اکوړي کې خوشحال خټک دا علاقه مشهور ده په هغه باندې او دلته د هغې ټول خټک قبیله وته یو مونږ قوم وته یو ټول دلته کې آباد دی یو ضرورتمند قوم دی
اکوڑی کی جبے سیاست خبری کنو دلتا جان محمد خان دبنگ سیاست کرے دی لوی خدمت کرے دی بے اگئی کم کشران دی مسعود عباس خٹک او سکندر مسعود سکندر دا ټول دی دلتا دی سیاست روان دی مسعود عباس دی سیاست دی روان دی سکندر عباس سیاست روان دی نو اکوڑی کی مسعود عباس خٹک چی دی سیاست او خدمت هولد تا بولا علاقے باندې دی هولد دی او کمانډ دی دی چین دی خو آلته چې بل سایډ وسره موږ ورو نو عوامي نشه پارٹی خان پرویز خان دی اداري الکینا قومي اسمبلی ته ولاړ دی یو بل ته مخالف مکه دی یو بل ته مخالف سیاسي رقیب اوس هغه حلیف جوړ شوی دی په یو پټه کې دی نو تفیم بای دی عوامي نشه پارٹی چې دی په دې حلقه باندې شخصي وو دی راجا مشو داغه چې کوم دی تل دی په لدرن شي وی دا ولې دا دواله قوتونه چې دی غټ قوتونه مسعود عباس خټک شو دلته خان پرویز خان نور خان بابا دا دا شي دا حلقه باندې دی حلقه باندې یو شپه مذهب دواله شته بالکل دی حلقه باندې بالکل قومیت هم سره مذهب هم استعمالیږي نوم پکې استعمالیږي او خټک بیل دا علاقه دا دلته اکثر خلک ووټ ورکوي نو یاره خټک کم امیدوار وی نو هغه ته دی ترجیح ورکوي اوس په دې حلقې باندې چې دي نو ډېر ښه سیاست روان دی او ډېر اهم امیدواران په دې حلقې باندې ولاړ دي هر چا هر جمعه چې دی په دې ودرولی دي او منظرنامې باندې متحرک امیدواران متحرک امیدوار خو دلته چې دی نو اینې والی موږ په دغه ایریا باندې اینې 33 وته موږ یو هوایي نشه پارٹی خان پرویز خان دی دلته دلتا امنگو گورو پدی حلقی دغی اینی تی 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 وانی اختیار ولی خان دی پاکستان مسلم لیگ نون صوبائی ترجمان دی پل مضبوط شخصیت تی پاکستان پیپل پارٹی اینی تی تی پیر اسلم سیب دی دی سندی حلقی آوا مسلی و تعلق مجھے و مخی صوبائی سملی پالکی ام دیر ووٹ اغرش دیو دلتا پدی حلقی وانی چی کم دی قومی سملی کی منگو دلتا پریس خطبو ملار دی اینی تین 33 وانی او بای دغی صوبائی حلقی چی منگو گرو کم علاقہ تاسو یادو انو آتا پریس خٹک کم برخوردار دے اسماعیل خٹک اغیم دلتا جمعیت علماء اسلام دول کسا جمعیت علماء اسلام دخی حلقی نا پریس مدخان اغی کنڈیڈیٹ تی اینی امیدوار چی دے جمعیت علماء اسلام یا دلته به ایڈجسٹمنٹ کیږي مفتی تفیم تا دلته چې دین او دی هلکه باندې ایڈجسٹمنٹ خبرې روانې دي دلته پاکستان پیپل پارٹی موږ دلته ایڈجسٹمنٹ کولی شي ولی هغه وخت چې کوم په رسال پور کې کوم پریس نیوز کانفرنس وو نه کوم داسې اشاري کنایې ملاوي دي چې خبرې روانې تفیم اوس سیاسي جماعتونو لوکل سطح باندې دلته دغه ورکړې دي اختیارات دای اوس تلاش کې دی یو سوري د کوم ګورو هر سیاسي جواب ځان نه خپل هر څو د 24 غنټو کې ګورو موږ نو خار سیاست کې وو حل چل بچاويږي حل سیټ ایڈجسٹمنٹ پدې کې روان دي ګنټا ګنټا پس نه ویني خبر ټول جواتونه چې دی هغه خو دې کړه سره اوتی چې موږ خپل امیدواران کامیاب وو یو امیدوار هم دا نه چې موږ کمزور یو هر یو یې چې موږ په وزن برابر یو پیپل پارټای دې پریس کانفرنس کې نن دا خبر او ټول سیاسي جماعتونو ته چې متفقا امیدواران رو بس و دیم کان شرط ان کی وقتی تفیم بھائی پاکستان پیپل پارٹی سیاست خبر منگو کو نو آصف علی زداری چھ رہے اگے ہمیشہ افغام و تفیم و رواداری اگے خبری کئی نو این ادا دائی چھ رہا بس جی اور جی نو دو پالیسی اختیار آئی اگا پدا کم دائی چھ اتفاق رائی پاکستان پیپل پارٹی پدی حلقی وانی سنگ چې دای وی چر سیټ ایڈجسٹمنٹ په دغه کې دای لګیا دي او ای دا کوشش ته چر مشترکه تور باندې دا امیدواران مونږ ټول حلقو نه دا وکړو او خپل کې سه ایڈجسٹمنٹ وکړو او تفهیم 24 غنټې نو خار کې نه راډی اهم دي په دې کې وو سیټ ایڈجسٹمنٹ دا لوی پاکیانی ولی دا تیار شوی دی زینی لیاسا دا امیدواران تیار شوی دی بلکل گرانو کتون کو نوخار کے کمونگا وو سیاسی مذهبی جغرافیائی لحاظ سره ډیر اهم دی دیکھے وقت پا وقت نوخار دا دے ملک کی قیادت کرے دے او اکوڑی نے پاس کمون نو تحصیل نوخار تا گورو نو دا زان لیو دنیا دا دو چاو نو باندے مشتمل دا پا دے کہ دو چاو نائیں دو کینٹون رسال پورو نوخار کینٹ موجود دے
دلته هم د سیاسي جماعتونو چې څومره امیدواران دي هغه راوتي دي یو طرف ته که پاکستان مسلم لیگ نون اختیارولي د هغه هیډ کوارټر دی نو بل طرف ته دلته د عوامي نیشنل پارټۍ هغې هم هیډ کوارټر دی دغسې د جمعیت علما اسلام دلته کې په تحصیل الیکشن کې ډېر لوی ووټ بینک او هغه که مونږ ووایو نو د ګډې ووټ د جمعیت علما اسلام سره عوامي نیشنل پارټي هغه دلته خپل یو ووټ بینک لري اهمیت لري نو دې ټایم کې د هرې پارټۍ چې کوم هیډ کوارټر دی مرکزي رابطه دفتر دي نو هغه د سرګرمیانو او داسې سرګرمیانې دي پکې چې خبرې اترې او مذاکرات او ټوله شپه هغه آبادي او ورځ او شپه د هغې کې رڼاګانې وي مونږ که وګورو د پابو تحصیل نو پابو تحصیل کې د میا افتخار حسین د عوامي نیشنل پارټۍ چې مرکزي سیکرټري جنرل دی د هغه هغه پخپله پروت دی د کارکنانو مینځ کې دی نو هلته کې عوامي نیشنل پارټي چې کومه صورتحال دی او کوم تیزي ده کارکن کې ده او علاقایي چې کومه سیاسي نقشه ده هغه واضحه ده پابو تحصیل حوالې سره تاسو ته انفارمیشن سي تفهیم بهیي پابو سیاست چې دی هلته څنګه تا ووایو چېره نوخار دی اختیارولي هیډ کوارټر دی داسې پبي چې مونږ وګورو نه دی میا افتخار حسین د سیاست هیډ کوارټر دی هلته هغه رایش دی هلته هغې سیاست کوي هلته هغه خاندان دی برادری د هغه سپورټران دي میا صاحب تیر شوي الیکشن کې تحصیل الیکشن کې کوم مورچه سنبھالې کړې وه او کامیابۍ ته به خپل تحصیل یې یوړو او آ سی ټي ګټلی دی یو تحصیل یو تحصیل لاندې ډېر حلقې راځي صوبائی آلتا کم دو حلقوں نے سیوا صوبائی حلقی رہا ہے بلکل تفہیم بھائی آلتا چی دے نو دے پیرے حوامی نیشنل پارٹی ٹف ٹائم بور کئی گلتا اور میاں سے میاں افتخار سیاست چی دے نو پاکستان کی سینئر سیاستدانوں کی اگر شمار صفی اول کی اگر عزی اگر چی چی تا چا تا لڑ شی چا دی رہی تا نو خلق مجبور شی میاں سے اکترہ حمایت اعلان کے بولی چی اگر جو شرافت سیاست کلے دے عدم تشدد یو سیاست هغه پرچار کړی دی او علاقې کې ډېر ښه صاف پاک او صاف کردار هغه دی کرپشن نه پاک دی قربانیان او تفهیم بهیي ډېر ملکي سیاست کې هغه لوی مقام دی عوامي نیشنل پارټي مرکزی جنرل سیکرٹری دی او ولی باغ چې دی نو عوامي نیشنل پارټي سرفہرست دی ورپسې سیکنډ چاو فداری ده عوامي نیشنل پارټي کې نو آج میا افتخار حسین ده پلی یو زویم پکی شهید کړی دی په دې شهادت ته حالات دا یو زویو او اوس پر هغه چې ماته دوره دوک ملاو شوی دی کومه چون کې پښتنو خدمت زکوما مدا خدمت ته چوغره مې ما خپل زوی غم چې دی ابه معنا پشاشي په تفهیم به میا افتخار حسین هغه الکی کې وو ډیر زیات دا کوي او څنګه مخ کی سي ټولې دی دې پر مضبوط پوزیشن کې هغه هوا نیشنل پارټي حالت او درولې دی گرانو کتونکو مونږ کو ګورو جمعیت العلماء اسلام هم دغه حلقې نه امیدواران راوستي دي دغه سي جماعت اسلامي خپل مضبوط ترین امیدواران هغه میدان ته راکوز کړی دي عوامي نیشنل پارټۍ هغه باندې مونږ ذکر وکړو پاکستان پیپل پارټي او پاکستان مسلم لیگ نون دا د ټولو امیدواران هغه کاغذونه داخل کړو د دینه پس په اوس چې کوم مذاکرات کیږي نو مختلف اتحادونه په دې ضله کې هغه زیر غور دي چېرته څلور جماعتي اتحاد هغې باندې خبره کیږي چې دا به معارضې وجود کې راځي چېرته سیټ ایډجسټمنټ خبرې روانې دي چې سیټ ټو سیټ ایډجسټمنټ چې کومه کومه پارټۍ کومه سیټونه به ورته میلاویږي نو دې حوالې سره به مونږ تاسو د امینټمنټ خبر نه راتلونکو چې څنګه تاسو ته د هرې سیاسي جماعت جلسه پروګرام خبرونه امیدوارانو چې کوم جلسی دي فوټوان دي تاسو ته درځي نو دغه سې مونږ به تفهیم به مونږ چې غټې پارټیان چې دي په نوخار کې هغې امیدواران چې دي دوه صوبایي نه او قومي نه هغې درخواستونه جمع کړي دي خو هغې وجه وروسته دا ده څنګه چې تا وویل چې یاره دوه دوه درې درې جوماتونو الایانس هم کېدای شي دو جوماتونو الایانس هم کېدای شي دې دپاره یې دا کړي چې یو سیټ نه ویډرا شي او بل سره کچھ لو کچھ دو مرحلی وسرو کی
نو دا 24 گھنٹے کی دا اتحادو نشی دا نوخار کی جوڑی گی او دا دی جوڑی دو سر سی نوخار سیاست کی نور تیزی رازی بالکل گرانو کتون کو دے سر سر بخبر ادامو کو پاکستان تحریک انصاف کی اگی باندے مختلف قسمہ پابندیان دی مشکلات دی ورتا خو امیدواران وی کاغذون داخل کری دے ہو راتلون کی سورزو کی با دا غی امیدواران چه کم بیگا مونگا میاسر ورشا ایڈوکیٹ دے ریسٹر دے یانگ دے نوجوان دے انرجیٹک دے ایڈوکیٹڈ دے او دا بیر سیاسی خاندان چشم و چراغ میا مظفر شاہ ایڈوکیٹ دیر تجربہ کار او سینئر سیاستدان دا دین و خار اغی کی او خپل طول خپل حیثیت اغل لری او دیر نظریاتی کارکن دا پاکستان پیپل پارٹی تیر شوی دین دا اغا پرخوردار چې هغه اعلی تعلیمی یافته دی هغه کاغذونه داخل کړي دي او پی ٹی آئی په ټیکټ باندې به الیکشن لړاوي دغسې د مختلفو حلقو نه شل شل امیدواران دې ټایم کې مختلف حلقو نه ډېر امیدواران دي. لا واضح نه ده چې د کمې حلقې نه به کم امیدواران د پاکستان تحریک انصاف فائنل وي. صورتحال د پی ٹی آئی سره دي تحریک انصاف صورتحال دا دی چې نوخار کې ڈسٹرکٹ اسپتال تو مخامخ چکم ڈاک دے میدان دے اے والے کم کور کر کنوینشن تیری کے صاف ہو او دا دا مون ٹول منو جو صافتی مون تو جانے گا اور نور عوام دا منی چلو دا ڈاک چا ڈکڑی نہ دی تے دا سی جمعہ تو نو تا گئی کرسی چوری وی 2000 کرسی ہم نوی ڈکی شوی دا دا ڈاک چے دا بالکل ڈک شے دا قدم ایک دور زین وائے اسپتال گراؤنڈ چاہیے کہ نہ سٹیج ہو سو او دوبره خلق وکي ولاړو چې قدم خدو زه پکینو څو خلق بارو مو جلتاګار بارو ولاړو نو اخیره بعد عوام پاکستان طریقې صاحب چې دي نو اخیر کم مقامی لیڈرشپ ته هغه کې یو نوی جوش جذبه پیدا شوی یو شوق پیدا شوی دی امید پیدا شوی دی او دې ته موږ ګورو ګڼ تعداد کې پاکستان طریقې صاحب کم کینڈیډیټ دي هغه درخواستونه جمع کړي چې موږ ٹکٹ بہ مونگ تو ملاوی گی ورکا کنوینشن نہ بعد کم امیدواران دی نہیں پوچھو چیر منوخار کی مونگ پتول برابر بھی ہو سنگا مونگا تفیم بھائی اکثر خبر کہ پتول برابر دے نہ ثابت کو چیرا دا کم ورکر کنوینشن اسپتال ڈاک بک ڈکو اگر چھ نو سیاسی جماعتوں نہ من لو اتفاق نہ کہ یا دا صوبی نہ برز نہیں راگڑتی خدا بنی چیرا اسپتال ڈاک ڈکشے ہو دے زی خلق کو باغ نور جمعتون هم کړی دی هغه دا جلسی کړی هو دا پوس خدا به یې چیرې دا چې دی او که دا هر دی او دا هر جمعت کارکونان با نمبر دی نن نمبر دی دومره جلسه نه ده شوی دی دی دلته کرکټ میچونو شوی دی خوایې کې کلاریانو دا ګراوند دی ډکړې ته نه تماشا وی دا ډکړې دی او پی ٹی آئی چې کوم جلسه وشو دا ګراوند دی ډکړې دی نه ای وایي ای پرومې دی چیرې موږ وزن کی دے نورو جماعتونو نا لگ زیاد ہو گرانو کتون کو راتلون کی سورج کے با داغا نقشم واضح حشی چی دا پاکستان تحریک انصاف داغا امیدوارانو کی فائنل امیدواران سوک دی او عوامو تا ووٹ دا پارا با سوک ادری گی او کم امیدواران با دا خلقو پا مینس کی بی نو داغا خبری با مونگا تا سرا وقت پا وقت ٹائم ٹو ٹائم اغا اپڈیٹ پا در کو ان شاء اللہ زموں گزر صدائے نوشیرا چکم ٹاک شو دا الیکشن حوالے سر آغا با جاری بھی ہوں گا کوشش کہو چی درد بدرے زلتا اس سر پدی باندې خبری کہو چی کم اپڈیٹس را دی چی آغا یو ٹیم تنے جمع کی گی او لگ خم مضبوطا لگ پیدو والا چی کم باندی خلق آگاہی ورطا آغین حاصلی گی نو داغا پروگرام بھنگا جاری ساتو دغه یو څو خبرو سره زه تفهیم او کامران خټک مونږ اجازه غواړو د الله په امان.